بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان شرخلاست، ډیر زیات خوښیم چې نن موږ د مایکروسافت ورډ پښتو ټریننګ شروع کوو. په دې ټریننګ کې به انشاءالله موږ د امکان تر حده پورې کوشش کوو چې مایکروسافت ورډ په ډیر ښه شان سره تاسو ته توضیح کړو. اگر چې دغه ټریننګ موږ د هغه زده کوونکو لپاره ترتیب کړی دی څوک چې کلاس ته راځي، یعنی حضوري صنف ته راځي، هغوی سره دا ډیره زیاته همکاري کوي چې ورډ په ښه شان سره زده کړي. خو هغه زده کوونکي چې کلاس ته راځي هلته بیا موږ اضافي پریکټیکل کوو، نو زده کوونکي ډیر زیات په دقیق ډول سره کولی شي چې مایکروسافت ورډ زده کړي. نن درس کې موږ تاسې لومړی د مایکروسافت ورډ انټرفیس پیژنو. تاسو وګورئ دغه مایکروسافت ورډ موږ ته څنګه شوه دی خلاص شوه دی. لومړی برخه موږ تاسې د مایکروسافت ورډ په انټرفیس کې چې پیژنو دغه برخه ده. دې ته ویل کېږي کویک اکسس ټول بار، یعنی د دې برخې په واسطه باندې موږ تاسې دلته یو ټول بار ترتیب کړی چې ډیر په اسانۍ ځینې کمانډونه دي، د دې نه موږ استفاده کولی شو. دا بیا وایو چې څنګه دا کسټمایز کوو، یعنی څنګه دا ترتیبوو، دلته د کوم کمانډونه راشي کوم کمانډونه دي نه راځي. دلته نارمل زموږ استاسې د فایل نوم وي. په مایکروسافت ورډ کې چې کوم فایل موږ تنظیموو یا جوړوو هغې ته ډاکومنټ ویل کېږي. ګورئ ډاکومنټ ون، یعنی همدا اوس ما دا خلاص کړی دی، تر اوسه مې لا ثبت کړی نه دی، نو دا نوم دلته د دې بای ډیفالټ یعنی په خپله راغلی دی. که زه یو بل رن ته راشم وین ورډ ولیکم، یو بل فایل د ورډ زه خلاص کړم، تاسو ګورئ دې ته ولیکل ډاکومنټ ټو، که بل خلاص کوم ډاکومنټ تھری. خو که زه دا سیف کړم، فرضاً زه راشم ورته ووایم سیف، سیو کا براوز، ورته وایم چې دا سیف کا په ډیسکټاپ باندې، او دلته زه دې ته نوم ورکوم فرضاً مای فایل، دا مې نوم ورته ورکه سیف. تاسو اوس وګورئ ډاکومنټ ټو بدل شو په مای فایل باندې، یعنی دا یې نوم دی تغیر شو. دا کنټرول بټنز دي، دې په واسطه موږ خپل فایل مینیمایز کولی شو، بیرته میگزیمایز کوو، دې په واسطه یې داسې کوچنی کوو ونډو، بیا یې غټوو، او دې په واسطه مکمل دا د ورډ ونډو بندیږي. دلته که موږ کلیک وکړو تاسو وګورئ ریبن ډسپلی، لومړی ریبن پیژنو. دې ساحې ته ویل کېږي ریبن، د کمانډونه چې تاسو ګورئ. په 2001 کال کې مایکروسافت د ریبن راوباسته. هغې څخه مخکې چې وو مینوګانې به وي، فایل مینو، انزرټ مینو، دا مینوګانې به وي. اوس هوم ریبن، انزرټ ریبن، ډیزاین ریبن، دې ته موږ دا ویلی شو. دا اصل کې هوم ټیب، انزرټ ټیب، ډیزاین ټیب، دا نمونه دي. دغه لاندې آپشنونه چې خلاصیږي یا کمانډونه چې موجود وي دې ته ریبن موږ تاسې وایو. دا ریبن دلته آپشن لري. آټو هایډ ریبن باندې که موږ کلیک وکړو ریبن هایډ شو. بیرته که موږ ماوس دې ځای ته وړو، دې ساحې ته وړو، نو بیرته به موږ ته څنګه کېږي خلاصیږي به. که موږ وایو شو ټیبس، صرف موږ ته ټیبونه ښکاره کوي. هر ټیب باندې چې موږ کلیک کوو کمانډونه استفاده کوو. بیرته چې موږ بیرون د دې ټیبونو څخه کلیک وکړو هغه کمانډونه ټول څنګه کېږي هایډ کېږي. بیرته وګورئ ریبن هایډ شو. بیا موږ تاسې راځو دې نقطه باندې کلیک کوو، دلته شو ټیبس اینڈ کمانډس، په دې باندې که کلیک وکړو نو موږ ته ټول کمانډونه او همدارنګه ټیبونه څنګه کېږي ښکاره کېږي، موږ تاسې ورڅخه استفاده کولی شو. دې ته ویل کېږي ورټیکل ټول بار، یعنی که زموږ استاسې دغه فایل ډیر زیات غټ وي، د مثال په ډول زه دلته راځم په دې کې لیکل کوم مساوی رینډ. رینډ یو کمانډ دی چې موږ تاسې په ورډ کې د دې نه استفاده کوو. د دې په واسطه کولی شو موږ ډیر په اسانۍ زیات لیکل وکړو. رینډ دلته شل په دې قوس کې دي، د شل مطلب شله، یعنی شل پراګرافه، شل پراګرافه لیکل ما ته څنګه کا وکه. ځکه اوس انټر ووهم، شل پراګرافه لیکل ما ته وکړل. دې ساحې ته وګورئ ورټیکل ټول بار دی. دا د دې په واسطه زه خپله صفحه ورټیکل یعنی په عمودي ډول باندې ښکته او پورته وړلی شم. کومه ساحه کې چې زه کار کوم هغه ځان ته تنظیموم، استفاده ورنه کوم.
صحیح ده. لاندې برخه کې موږ دې ته وایو سټاتس بار. دې ته سټاتس بار ویل کیږي، یعنی زموږ د مکمل فایل په اړه باندې موږ ته معلومات راکوي. پیج ون آف ټو، زموږ مکمل فایل چې دی دوه صفحې دی. څو صفحې دی؟ دوه صفحې دی. او همدارنګه په دې کې 956 ورډز دي. څومره دي؟ 956 ورډز دي. اوس په دې کې دا ساحه کې تاسو وګورئ، 956 ورډز، یعنی دا لغتونه پکې استفاده شوي. په کومه ژبه لیکل شوي؟ په افریقنز. دلته زما ژبه افریقایي او انګلیسي، پښتو مې درې واړه انتخاب کړي ده، افریقایي توکلی راغلی ده، نو انګلیسي ژبه په حقیقت کې، یعنی لیکل په دې ژبه بند شوي دي. دلته دې طرف کې موږ تاسې ته ویوز هم راښیي. تاسو وګورئ دلته په دې که موږ کلیک وکړو، نو زموږ فایل ریډنګ موډ ته واوښته، د لوستلو موډ ته. که بیرته موږ په دې باندې کلیک وکړو، پرنټ موډ ته راځي. او دا چې دی ویب موډ دی، یعنی دا سیزونه موږ تاسې دلته د ویو په برخه کې هم وایو، ریډ موډ، پرنټ لے آؤٹ او همدارنګه ویب لے آؤٹ. که ریډ باندې موږ کلیک وکړو، یعنی د لوستلو یو حالت ته دا صفحه اړوي، چې موږ داسې کلیک کولی شو، دا تنظیمولی شو، کتلی شو صفحه، یعنی مینوګانې او اضافه آپشنونه چې دی هغه ختم شو، صفحه یو څه پراخه شو، موږ تاسې دی کې لوستل ډېر په آسانۍ سره کولی شو. دې بټن په واسطه باندې یوې صفحې او بلې صفحې ته څنګه کولی شو تلی شو. دلته بل موږ تاسې لرو پرنټ لے آؤٹ. په دې باندې که کلیک وکړو، زموږ دا صفحه نارمل چې موږ کار کوو دا پرنټ لے آؤٹ کې ده، یعنی موږ تاسې چې کله دا صفحه پرنټ کړو په همدې شکل به موږ تاسې ته ښکارېږي. ویب لے آؤٹ باندې که موږ کلیک وکړو، که دا صفحه موږ انټرنیټ ته پورته کړو، نو په دې ډول به موږ ته ښکاري. بیرته دلته په پرنټ لے آؤٹ کلیک کوو، یا په دې ساحه کې پرنټ لے آؤٹ باندې کلیک کوو، زموږ او ستاسې صفحه موږ ته بیرته په نارمل حالت باندې ښکاره شوه. ښه، بل موږ تاسې راځو، دا رولر دی، خطکش. دې طرف ته هم خطکش موجود دی. دا خطکشونه ملګرو ډیر زیات مهم دي. موږ تاسې کله لیکل کوو، ګوره د لیکلو اندازه موږ ته دلته معلومه ده چې د دې ساحې نه فرضاً داسې موږ د دې ساحې په منځ کې لیکل کولی شو. دا موږ تنظیموو اکثره وخت چې ټایپ نه موږ استفاده کوو، یا یو څه رسموو، نو ډیر د دې نه څنګه کوو استفاده کولی شو. دا که موږ لرې کول غواړو، ویو ته راځو، دلته رولر دی، په دې باندې کلیک کوو، رولر ختمیږي. بیا ورباندې موږ کلیک کوو، رولر موږ ته څنګه کیږي، بیا ښکاره کیږي. نو دا زموږ یو عمومي، دې ځنه موږ تاسې صفحې زوم کولی شو، صفحه بیرته زوم نه وتلی شو. یعنی ډیر په اساسي ډول باندې موږ تاسې خپله صفحه تنظیموو، چې زموږ دغه صفحه په کوم شکل باندې موږ ته وښکارېږي. نو دغه و ملګرو زموږ او ستاسې عمومي د مایکروسافټ ورډ انټرفیس، چې موږ په ښه شان سره دا تاسو ته توضیح کړه. په راتلونکي درس کې به انشاءالله فایل مینو وایو، داسې به ټول د کویک اکسس ټول بار وایو، او آهسته آهسته به موږ تاسې د خیره همداسې دا کمانډونه ټول په خپل ترتیب سره وایو. امید ده چې تاسو به د درس څخه یو څه زده کړي وي.